شروع کوم په نامه د خدای چې لوی بهونکې او مهربانه آزاد دی. ګرانو کتونکو تاسو ګورئ افغان ټلویزیون او زه محمد سمیر. پروګرام دی د ولس ستونزې. دا وخت زه موجود یم د خیبر پښتونخوا ضلع مردان تحصیلي تغبیه کې. دا هغه سیمه ده چې دې کې سیاست هم په عروج باندې دی خو دلته مسلې هم ډېرې زیات دي. دلته د پاکستان تحریک انصاف ایم پی ای د تیرو 14 کالو راهسي حکومت چې کوم دی هغه کوي د دې سینا پاس کیږي. د دې ځای ایم ان ای علي محمد خان هم دا دریم ځل دی چې د دې علاقې نه د دې سیمې نه پاس کیږي. ولس د ډېرو ستونزو سره مخ دي، د ډېرو پریشانو سره مخ دي. راځي د ولس دغه فریاد چې کوم دی هغه تاسو په خپل باندې واوري چې 14 کالو کې تغبیه سیمه څونه ترقي چې کوم دا هغه کړې ده یا د څونه مشکلاتو سره دا وخت مخ ته. چېرته مزه راځي زموږ سره اوسئ. جی ګرانو کتونکو تغبیه سیمه کې موجود یم او د دې ځای خلک را سره هم موجود دي، تاجران را سره هم ولاړ دي. د دوی سره به خبرې اترې کوو چې آیا تاجرانو ته کمې مسلې دي، د دې ځای عوامو ته کم مسایل دي. دلته را سره یو کاکا ولاړ دی، راځي د هغوی سره به خبرې اترې کوو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. مشر ستاسو نوم څه دی؟ زما شیر ماما نوم دی. شیر ماما د کوم ځای اوسېدونکی؟ د دې تخبیه اوسېدونکی هم د ګلبهار کالونی یم. ټیک دی جی. دا راته ووایئ چې د دې بازار د دې ګاډو والا د سبزو والا د دې صدر یم د ډېر وخت نه او موږ ته خو مسایل ډېر ځکه چې د حکومت 14 کاله وشو که نه خو موږ هېڅ په پته پوهېدو شو چېر دې حکومت څه وکړه او څه یې ونه کړه. که فرض کړه یو سړی راشي ایم پی ای راشي ایم ان ای راشي او هغه د صحت کارت خبره وکړي چېرې ما دې هسپتال له صحت کارت ورکړو نو که موږ لاړ شو نو هغوی سره څه وسایل نه وي صحت کارت په څه باندې کوې نو هسې هغه د جوټو وعدې مادې وکړي او چې لاړ شو نو بس تاسو د دې ګاډو والا شیر ماما مشر یې، تاسو ته کمې غټې مسلې راغلي دي دا وخت او کمې مسلې دي چې په هغې باندې حکومت عمل کوي تاسو ته ایښي دي حل شوي دي نه دي حل شوي؟ حکومت په یو مسله باندې هم حل نه کوي. که کلي کچري راغله او په کلي کچرۍ کې موږ د دنیا خبرې وکړلې که نه په دغه وخت مناسب هغه فارمیلټي برابر شي خو عمل درآمد پې هېڅ هم نه کېږي. ګور دا لویه تخبیه ده که نه کمیټي هم ده حکومت هم دی نو کم از کم ما دا ووایي چې که هېڅ هم نه چې فرض کا په دې ځای کې یو عوامي او 2-3 لیټرینونه جوړ شي که د بار نه زنانه راشي نارینه راشي او هغوی ته څه مشکلات دي نو یوازې په هوټلو خو کار نه کېږي که نه. دا یو ډېره اهم مسله ده. مخکې د دې ریلوې په غاړه باندې یو چوړی و هغه یو 2 جوړې کړي وي نو په هغې باندې خدای دې دې خلکو سره ښه وکړي نو ریلوې والې پرې راواچول چې یاره دا د ریلوې حدود دي نو چې کله هغه وړاندې کړې نو خلک یې متاثره کړه او هغه پکې خپلې باغیچې جوړې کړي بیا د ریلوې حدود دي. دا راته ووایه دا خو د تغبیې د هغه سر نه چې را شروع شي ته هغه پول سره پورې لاړ شي ټول ګاډو والا دي. دې ګاډو والا ته چې کومې مسلې دي په هغې اواز تاسو اوچتوئ؟ انشاءالله ولې کومې مسلې دي دا وخت؟ فلحال خو داسې مسلې نشته دی ځکه چې موږ د کمیټۍ سره تعاون کوو که نه موږ د دې موږ سالانه سږ کال زموږ د دې ټیکه چې دا په 60 لاک روپۍ تلې ده موږ 500 روپۍ ګاډۍ ورکوو او انشاءالله تعالی چې موږ سره ټرپک والا ډېر ښه تعاون کوي ځکه چې بازار کې سار زه مشر یم د خپلې مشرۍ مطابق ورسره زه وګرځم بازار ورسره کلیر کړم دغه نورې مسلې موږ مطلب تاسو ولاړ یې د دې ځای خلک انشاءالله تعالی دا ووایئ چې 14 کاله دلته یو ایم پی ای چې کوم دی هغه را روان دی د هغه څه کارکردګي هغه تاسو ته څه داسې وعدې کړې وي چې هغه اوس برابر شوي خاص کر تاسو تاجرانو زه وایم چې تاجرانو سره نه چې هر چا سره وعدې کړي دي موږ سره وعدې کړي زه د اوسه پورې 14 کاله وشو او یو سړی دې ثابته کړي زه ورته په دې بیک باندې وایم او دا به ته چلې دا به ګورې ځان سره پرېږدي نه چې زما د اواز ورسي نه ایم پی ای تخبیې ته راځي نه ایم ان ای تخبیې ته راځي نه څوک په سترګو باندې ویني نه چاته دا پته شته دی چې ایم پی ای څوک دی ایم ان ای څوک دی. که دلته دنیا ورانېږي دا روډونه بندېږي د وړو قلت راځي بل څه راځي نو ایم ان ای خو چا لیدلی نه دی بس صرف ایم ان ای د دغې پورې دی چې که ته ورشې نو تا خو موږ له وډ نه عمران خان له دې ورکړی دی که نه نو موږ آخر کومه مسله وکړو مطلب چې حجرې ته ورشئ په دې ځای کې چې کم یو سړی نوکر کېږي چې خښته ایښودلی کېږي نو دا به د ایم پی ای نه تپوس کوي ځکه چې دا ایم پی ای علاقه ده دا یو عین دی یو قانون دی چې وزیر اعظم هم د ایم پی ای په کار کې کار نه لري
دا یو قانون دی ٹھیک ده. نو اوس په دې ځای کې د دنیا مسلې راځي خو ام پی ای ته مینتونه وکړه تخبې ته نه راښکاره نه راښکاره ام پی ای چې ورشي څه وایي چې یاره تاسو عمران خان لوټ ورکړ تاسو عمران خان مونږ له هم نه دی راکړی ما له هم دا روان ځل له به څه کوئ روان ځل به انشاءالله تعالی پته ولګي بیا به راځي نه سوال بیا به د خان په سوال نه ٹھیک ده به جی ګرانو کتونکو دغه خلک وایي چې یاره هغوی وایي چې تاسو عمران خان لوټ ورکړی دی او دوی چې کله هم ځي د عمران خان په نوم باندې لوټ غواړي راځي مخکې نور خلک څه وایي بیا هم کمی کمی داسې خاص دي بدې زمونږ دلته راپورټ والا چې کوم کسان دي دوی مسلې داري چې دوی په روزانه دلته راځي دا دغه کمیټې والا څنګهول کوي پیسې د نه پیسې خو مخکې 30 روپۍ اوس 50 ته رسولې دي هغې باندې هم خفه یې تاسو خفه یو نو بس دا راته ووایي چې د دې چې کومه ټي ایم ای ده هغه تاسو سره تعاون کوي ورځي مطلب ستاسو خبره مني یاره البته بس گزاره کوي گزاره کوي واو دا راته ووایي چې د دې چې روډونه خو چې کوم دی هغه دغه شان ټیک دي ایم پی ای د دې چې 14 کاله وشو چې دلته حکومت د هغوی را روان دی سکار روزګار یې کړی دی یاره بس البته گزاره کړې راځي زیاته مزه نشته دی مزې نشته روان ځل له بوټ ورکوي ورکو به عمران خان له کوم عمران خان له به ورکوي بالکل عمران خان مسلې لکه داسې وایي چې نشته عمران خان له بوټ ورکوو عمران خان له بوټ ورکو مسلې د نشته بس. مسلو باندې نه ځو خو چې عمران خان صرف عمران خان ٹھیک ده السلام علیکم وعلیکم سلام نوم هم ساده ده کوم ځای اوسېدو زما واجد مومن نوم دی او دلته گنجی کلی وتوی د هغې باشنده یم ټیک ده واجد مومن صاحب دا راته ووایي چې تغبیه کې کومې داسې مسلې دي چې دا وخت تاسو په وایي چې یاره دلته لوی مسلې دي 3 کاله دلته 14 کاله د ایم پی ای وشو هغه مسلې تر اوسه پورې حل شوي نه دي ډیره مننه سمیر خانه دلته خو ډیرې زیاتې مسلې دي خو چونکې دا لوکل چې کوم لوکل ایډمنسټریشن دی زه به د دوی په باره کې تاسو سره یو څو خبرې وکړم دلته زمونږ ټیم ده تحصیل منسپل ایډمنسټریشن د دوی د کارکردګۍ نه موږ بالکل مطمئن نه یو خو څلور 15 میاشتې وشولې چکړاو باندې په دې علاقه کې بل دا ټیم چې کومه ده د تحصیل په سطح باندې ده دا لوکل صرف د سیټي لپاره نه چې تاسو په سیټي کې کار کوئ زمونږ په علاقه کې چې کم دی ګندګیانې دي ډیرانونه د خلکو نشته موږ ته تقریبا د کال نه زه 200 لګیم چې موږ له ډسبین راکې موږ ته د خلکو ته مسله ده ګندګي د ځای په ځای باندې پرته ده یو خو په دغه کې د دوی ناکامي ده بله خبره دا ده چې ډینګي چې کومه ده نن سبا مین مسله چې کم ده دا ډینګي ده ډینګي دونه تیزی سره روانه ده چې بار کور کې 2-3 کسان پراته دي او دی چې کم دی د اوسه پورې دی ټیمې والا د اوسه پورې یو سپری ونه کړه چې د ډینګي یا د ډینګي د کمولو دپاره دوی څه احکامات ونه کړه په دې نالو کې سپریګانې پکار دي هغه ګاډي راولي پکار چې په دې علاقو کې وګورئ چې تر اوسه پورې سپری نه ده نه ده شوي ډي ایچ او صاحب خو په خپل پیج باندې هر ټایم ورکوي چې رضی په دې سپریګانې کېږي تغبیه کې نه ده شوي نه ډي ایچ او صاحب خو په مردان کې ناست نو تغبیه خو خبر نه دی که نه خو په تغبه وکړې بس خلک وله وکړې رپورټ ورکړي بس هغه دغه وي وکړه لکه ګراوند ته راتله پکار دي ګراوند ریالټیز کتل پکار دي چې په ګراوند باندې څه روان دي د نن تاریخه پورې موږ ته اوسه پورې سپری نه ده شوي ډینګي ډېره سیریس مسله ده مهرباني دي دا خلک وکړي چې د ډینګي د مخنیوي دغه دې وکړي موږ سره مرګرتیا پرې کړو دا خلک مسلو کې پراته علاقې مشرانو ته تاسو دا خبره نه ده کړې ایم پی ای شو ناظم شو یا نور څوک نه دا خو ګوره زه به تاسو ته وایم دا خو اجتماعي مسله ده نه چې کله ادارې کار نه کوي مشر ته خو ور وړاندې کول پکار دي ګوره جی دا خو مونږه دا تاسو چې ما د ګندګۍ دا کومې خبرې وکړې دا ما دلته د عثمان ناشاد زموږ ملګری دی هغه ته مې ویلي نورو ملګرو ته مې ویلي دي خو چونکې وایي فنډ نشته لکه د فنډ نه یو مسله جوړ شوي دوی ته خو خپل لکه دلته ریونیو جنریټ کېږي په کار چې د دغې ریسورسز چې کوم دی دغه استعمال کړي او دا مسلې پې حل کړي د غټو خلکو اجرې چې چکړاویږي نو د عوامو لپاره فنډ نشته دغه خبره ده اصل مین خبره دا ده چې ادارې خپل کار وپېژني او په ایماندارۍ باندې کار کوي نو ولې به دا مسله دا راته ووایي چې په تغبې سیمه باندې دا وخت کوم د صحت حوالې سره مسلې شته
یا نشته؟ د صحت خو د ټولو نه غټه مسله چې ما تاسو ته کوم ویله ټیچکي هسپتال خو زمونږ لګیا دی زه خپلې هڅې کوي خو چونکې لکه اوس د صحت مسله دا ده چې دا ډینګي ډېره سیوا ده زه بار بار په دې ډینګي باندې ځکه فوکس کوم چې ډېر خلک ته وفات شو او په هر کور کې دوه درې کسان د ډینګي مین مسله په دغه کې دا وخت د ډینګي ده ډېره غټه مسله سپریګانې نشته. سپریګانې نشته ګندګي ده ټیک ده. ککړاو نشته دی صحیح. په کاج په دې باندې کار جی د دې ځای مقامي صحافیان سره هم موجود دي د هغوی سره به خبرې اترې کوو ځکه چې هغوی ډېر زیات ژور نظر د دې ځای په مسلو باندې لري د هغوی نه به دغه تپوس کوو چې کومې مسلې دي حل شوي دي یا نه دي حل شوي د دې ځای ایم پی ای مینې 14 کاله وشو کومې وعدې کړې وي هغه وعدې پوره شوي دي یا تر اوسه پورې نیمګړې روانې دي راځئ چې هغوی څه وایي. السلام علیکم. مهرباني سمیر بھائی تاسو موږ له ټیم راکو تقبې ته راغلی او تقبې په مسایلو باندې بحث کوئ. اصل کې میجر مسلې یو زموږ د ټیمې سره ریلیټډ مسلې دي او نالۍ دي او ریګولر دا چې کله صفاکۍ او کله پرتی بس سټي کې حل کېږي دی واجد صاحب هم دا خبره وکړه او بهر چې کوم کلو سیټ ته علاقې دي بس هغه پاتې دي الله خیر الله خو دلته دا پلای اوور ساز شوی دی پلای اوور نه مخکې ښه ټیک ټاک دا ملکنډۍ روډ و ښه بهترین به خلک روان یو ګاډی والا هم پې نه و او دلته روډه ګاډو والا راغلي څه 2.5 دی او که پتې نه څو دي خدای خبر او به ټیکس هم ته د ټیمې ځان له غونډوي بازار کې ګاډي نشي راتلی خلک بګې ان کېدی نشي خوا ته اوټ کېدی نشي د شپې په مکمل داسې چې کله دلته شپږ بجې شي نو ماښام اوس په دې جمعې کې نو تغبې کې مکمل تګه توره تیاره شي د پلای اوور د پاته چې کوم د انیچې والا د پولز لګولي دي رڼا دپاره کوم لایټس دي هغه د پلای اوور چې کله انسا شوی دی هغه بند دي په مکمل توګه باندې بل دلته دونه زیات د بازار کې دونه رش شي بلکې په دې د دې رش ته وجې د بره چې کوم روډ دی که نه هغه هم بند شي که نه کله او لکه دغه بړمار دی مړه دا راته ووایي چې تاسو ټول د ټي ایم ای نه چې کوم دی ګیله کوئ آیا دا به دې ځای باندې زورور شوې ده یا د دوی سره واقعي پړ نشته؟ نه پړ خو دې کافي راغونډوي دي خو ما په خیال د دې ګاډو باندې روزانه 1 لاک که 1.5 لاک روپۍ دا روزانه راغونډوي کافي پیسې دي اوسه خو لکه دا دی چې ایڈمنسټریشن دلته دا مسله ده چې کله اے سی راشي یا ډي سی راشي سپګته واسکټو والا راغونډ شي او ورته وایي سب کچھ اچھا ہے او دا به ټیک شي او دا به موږ وکړو هغه ټیک ټاک نه ولي مطلب خبره د مشرانو نه ورانه ده خبره ورته وایي چې هر څه وکړي بس هغوی چې ټیک روان دي بس ټیک روان دي مشر ټیک دی نو څه وایي چې عام ولس به هم ټیک عام ولس به هم ټیک نو چا سره غم نشته دا پلای اوور چې کله تاسو دې وګورئ کله دلته ان کېږي که نه نو دغلته د پلای اوور د سر د روډ نه دا غونډ 12 فوټ نه 10 فوټ هم نه قریب کېږي او چې کله تاسو دې نه اوځئ د دې تغبې نه که نه هغه سر ته نو په دې زمونږ په دې اوس به کوم روډ ته ولاړې په خپله سمیر خانه دا هغلته دغه سر ته د دیوال مخې ته نه دی 6 فوټ هم نه دی پاتې دا راته نو د دې ګاډو لپاره بیل ځای نشته یا داسې میلې شوي یا داسې ډاک شو یا کولاوه علاقه نه کولاو علاقه خو دلته په دې لږ ځای کې موجود ده شاته دا غونډه علاقه کولاو دا اسې پراته دي دا ځایونه غونډه خو لکه پلانینګ نشته که نه پټه خبره پلانینګ نشته پراپر چې دا خلک من کم خوا څه مشوره به ورکړې دا وخت چې کوم دی تاسو اعلی چارواکي م ګوري دا وخت چې کوم دی تاسو د دې علاقې چې کوم واکداران دي هغه م ګوري څه مشوره به ورکړې غوښتلو خبره ختمه شوې ده چې یارې جي موږ مطالبه کوو مشوره څه ورکول غواړئ؟ مشوره ته دا ده چې بګي د خپل اے سی کمرو نه راوځئ او راشئ د غریب سړي سره کښېنئ او د غریب سړي مسایل وګورئ تاسو چې کوم خلکو سره ملاویږئ تاسو په خپل هم سرکاري ملازمین او تاسو چا سره ملاویږئ دغه خلک هم سرکاري ملازمین تنخواه لي په تنخواه والا سړی کار نه کوي په پاکستان کې صحیح ده جګرانو کتونکو راځو د نورو سره به خبرې اترې کوو چې دا وخت کومې مسلې دي واقعي خلک وایي چې یاره دلته مسلې شته په ادارې خپل کار چې کوم دی هغه نه کوي وایي چې هر څه ټیک دي خو د عوامو چاته څه دغه نشته دی چې یاره عوامو ته کمې مسلې دي السلام علیکم. والسلام. جی نوم هم سره زما قاضي محمد اقبال. قاضي صاحب دا راته ووایي چې څه کار روزګار کوئ د دې ځای سره؟ زمونږ خو الحمدلله د پراپرټۍ روزګار کوو جی او د انجمن تاجران د تحصیل ډیپټي جنرال سیکرټري په حیثیت تاسو ته مخاطب یو او تاسو تغبې د مسایلو باره کې خبره کیو نو هغه یو شاعر وایي مصائب میں الجھ کر میری فطرت ہے
मसाइब में वो लच कर मेरी फितरत है आ मुझे नाकामियों पे अश्क बार आता नहीं तकबे मसाइल को मुंग शुमार को बागे माने बा उरजी वलेगी हो तकबे मसाइल ब ख़त्म नकले शी बहरहाल टोल नगट मसला दादा जी دلته کې زمونږ په مزوراباد په چینه کورونو په سیمه کې دغلته کې په اوړي کې د اوبو ډېره غټه مسله ده چونکې زمونږ دلته کې زمونږ کم ورونه دي د هغوی د ګورنمنټ دا 13 سال شو او دغلته کې مسلمانان په ګرمۍ کې د اوبو په تکل باندې هغوی د بازار نه د اوس هم په ژمي کې دلته کې اپنی مدد آپ کے تحت هغوی اوبه رالي د بازار نه په ټینکرو کې هلته کې هغوی د څښلو دپاره اوبه استعمالوي نو لهذا په تخبې کې خو د ټولو غټه مسله چې کوم دی دغې غریبانانو خلکو د اوبو د مزوراباد د سیمې د چیني د کورونو د اوبو غټه مسله ده نو که دا په دې ایشو باندې یو کار وکړی شي باقي تاسو په بازار کې وګورئ دا وګورئ تخبې کې چې په 14 کالو کې تخبې ترقۍ دپاره کمه داسې یو خبره شوې چې هغه تاسو په نظر راغلی ده جي ها دا راته ووایئ چې دلته په دې وخت کې د تخبې په سیمه هم د اوبو مسله ده نه د تخبې په سیمه باندې وره دلته کې تاسو چې کوم ځای یاد کو مزوراباد کې شته جي مزوراباد دا زمونږ د دامنکو یون کونسل یو اهم حصه ده هلته کې په سوونو کورونو چې کوم دی هغه په اوړي کې هغوی ته اوبه نه میلاویږي او په ژمي کې هغوی دلته کې د ټي ایم اے والا دلته کې زمونږ یو ټیوبویل دی هغوی خپله چانده کې په هغه ټینکر کې اوبه وړي او د څښلو دپاره د خپله باندې هر څه لکه راوړي بالکل مسلې راته ښکاري ټولې چې ورانې د ټي ایم اے نه دي لارو کې چې کم دی ګندګي به وي गाड़ी वाला به مولاړي ولته چې کوم دی وبم نه رسوي هر څه موږ په ډي ایم اے ورچو خدای راته وایي چې د دې چې واکداران سکه نه د وبو رسوي چې کوم دی دا خو د ټي ایم اے دغه قصوروار نشي جوړولې دا خو د دې قصوروار خو صوبایي ګورنمنت دی دلته کې 13 سال شو چې دغه د ټي ایم اے والا غریبانان خو هغه چې کوم دغه کوم وسایل دي د صوبایي ګورنمنت ترجمان خو بدلته وی کنه موجود دی ایم پی اے به وی د دې نه هغه سکار روزګار نه کوي نو کې دې چې هغه خپل څه کوشش کړي خو لا کامیابی نه حاصل کړي نو بهرحال دغه د لسکاله کې د اوبو مسله حل شو په دیار لسکاله کې چې کم دی د دې واکداران چې کم د پاکستان تحریک انصاف حکومت ترجمانان دي هغوی هم چې کم دی دا مسله په دیار لسکاله کې ختمه نه کړه نو تاسو دعوت درکوم تاسو لاړ شئ هغې سیمې ته او د هغې خلکو سره لږ مخاطب شئ نو د هغوی مسایل به تاسو په خپل بل هغوی به تاسو واورئ نو موږ ستاسو د کیمرې په سترګه دغه د دې حکومت واکدارانو ته چې تاسو زموږ ورونه یې خو تاسو د هرې پارټۍ تعلق ساتئ خو موږ د یو کشر دا درخواست کوم چې دلته کې لاړ شي د مزوراباد د خلکو تخبې د خلکو مسایلو باندې غور وکړي او دا مسایل حل کې ان شاء الله تاسو بیا د قوم ته مخاطب کیږي تخبې خو چې کوم دا لوی تحصیل دی دلته سیاست هم ښه غټ دی مطلب سیاستدانان هم ډېر دي آیا تاسو په شریکه باندې راټولېږئ نه د علاقې لپاره مونږ خو یو امن جرګه وکړئ امن جرګه خو دلته کې ګرینډ جرګې څو پیرې شوي زموږ مشرانو کړي دي خو بهرحال د هغې ریزلټ نه دی راغلی الله اوسه پورې مخې ته چې کوم سړی په پوزیشن کې نو هغه صرف د قوم مسایل وړاندې کولی شي باقي کار خو د حکومت وخت دی نو موږ دا چې حکومت وخت د خدای پاک دا توفیق ورکړي چې د تخبې په مسایلو نظر وساتي کولې کچېرې دلته نه کېږي جی ولې هغه هم بس صرف د یو ټایم میټینګ وشي نو فوټو شوټ وشي بس بیا سره نو بس تاسو باغې ښه پوهېږئ جی فوټو شوټ وي تاسو ټیک ده جی صحیح ده ډېره زیاته مننه ګرانو کتونکو راځئ مخکې په وړاندې د نورو خلکو سره خبرې اترې کوو چې هغوی څه وایي آیا مسلې حل شوي یا نه دي جی ګرانو کتونکو تغبې سیمه کې تاسو د خلکو خبرې اترې واورېدې خو دا د تغبې سیمه ده چې مزوراباد او بیا چینه کورونو دې ځای ته ویلی کېږي څنګه چې تاسو د تغبې د خلکو خبرې اترې اورېدلې هغوی دا خبره کوله چې دلته د اوبو ډېره زیاته غټه مسله ده خو دا هغه ځای دی چې دلته ډېر زیات ټورسټ هم راځي دا په دې سایډ باندې د مخامخ ټول چې کوم دی دا د تغبې اثار قدیمه کنډرات چې ورته ویلی کېږي دا په لږ قدمونو کې مخامخ دا دي ټورسټ دلته راځي خو د دې نه په یو 2 قدمه کې دلته چینه کورونه چې بدی چینه کورونه کې د اوبو ډېره زیاته غټه مسله ده بدی وخت هم د دې ځای خلک سوی د اوبه د کم وخت نه نشته او د دې ځای خلک اوبه ځان له څنګه راوړي په خپلو پیسو خو یا د دې ځای چې کوم ایم پی اے ایم این اے یا ټي ایم اے د دوی سره مرسته کوي راځي د دوی سره خبرې اترې وکړو السلام علیکم جی وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم افغان ټي وي ډېر شکریا ادا کوم چې دلته تشریف وړو او زموږ د علي زلي ورته ښکاري دي موږ بیا مشکور یو موږ د اوبو د پاره ډېر لري علي زلي وکړي علي محمد خان دلته موږ جمع راکړی راغلی دی
موږ له کاغذونو کړی هغه شاه فرمان صاحب له ورکړو چې اوس د اوبه کېږي بیا مشواني صاحب هم څو پیر راغله موږ د کم از کم 15 کالونه ګرځو یو پسې سوال بل پسې سوال اسلام آباد ته لاړو پېښور ته ځو د اوبو آلې ځلې دي زموږ د مزدور آباد د چیني کورونو یوازې نه د ټیکنیکل کالج نه والا تر د شاهین نمالې پورې یو اشد ضرورت دی موږ اے سی لتلو ډي سی لتلو کولی کچېرې له ځو زموږ امپیګان هم سره آلې ځلې نه کوي زموږ کم ممبران دي یو عرفان محمد دی هغه اجت سوال مینتو کې ټینکې موږ ټیمې نه راشو ټیمې موږ شکریا ادا کوو چې موږ په معمولی سوال جواب باندې موږ اوبه راولېږي موږ دغه ډېر مشکور یو او د افغان ټي وي بیا هم مشکور یو چې موږ راغلل په دې سخت وخت کې موږ درته مشه چې دلته د اوبه د څونه وخت د وخت نه نشته کو نه دا اوس د 12 کالو شو چې دا 12 کالو چې دا اوبه سطح کته روانه سوکړه دا او کویان وچول 500 فټونګه کویان کړی دی اوبه پکې نشته جی ټیک دا کومې اوبه چې تاسو راوړی دا تاسو له سرکاري درکې کو تاسو په خپل پیسو نه جی دا په پیسو وروړي دغه سید علم جی صاحب دغه وجره د الله د ورسره خو کی هغه موږ وجره واقف کړی دوم ته چنچیان زی لوډر زی د چا چې څه وسه کیږي هغه بوزي اوبه پکې وروړي ها سونا د ورځې تاسو براوړی روزانه راوړی کو نه تاسو د یو هفته سٹاک ځان ته برابر وي نه جی روزانه چنچیان کې وروړي 400 روپے 300 روپے ټری پخلی روزانه اوشي د اوبو د 400 واخلي د ټینګرو کو نه صرف کرے تاسو چا کرے تشه لسو ټپکو ټیک او دا پیسې د اوبو د ناخلی کو نه اوبو د لپری درګي نه جی سید علم جی صاحب د اوبو لپری ورکو وجره ته وقف کړی دا ها د دې چې سونا مشران دي راغلي د لنی دي چې را تاسو نه کړی د اوبو ولوي مسله پورې امپیر راغلی نه مینه اوس ټینکر جوړ شوی دی یو دیخوا لنه جوړ غلا پته نه چې کم سن کې بدا کیږي واټر سپلای بده دي کم سن کې کیږي اړ کیږي نو دا خو بیا تاسو ته دلته ډیر زیات د هر یو سیز مسلې چې وبنوي نو بس ټولې مسلې او چې زندگی ټول په اوبو روانه کړي چې وبنه نو زندگی نه چلیږي دا او دسمات وبني چې زموږ د جمعات موټر دی اوس خراب د روح کې دی 15 منټ وب موټر چلیږي بیا نه ټیک دا کوم اوبه چې تاسو له دلته را روانې دي دا تاسو په خپل پیسو باندې راوړی تاسو سوي نو سونا دا خو ډیره مشکله بنه شي تاسو به خوراک کاکله پیسې پیدا کوي د اوبو غم به د سلاوي مزدوري روانه نه جی اول خو ګوره اوبه دي خوراک کا خروس چوبي د اوبو زندگی ټول په اوبو چلیږي چې اوبه نه نو زندگی خو نه چلیږي کنه چې پاکي اوبه خو به هم راځي کنه او چې پاکي اوبه دي مسالې خو بدلته بیا بیماریاں هم ډیرې زیاتې بیماری خو چې اوبه نه نو بیماری به لازم بجي ټیک دی جی ګانو کتونکو د نورو د ځای خلکو سره خبري طریقو چې اوبه نه وي آیا بیماری به دې سي کیوي او چې بیماری بیا د غیر لپاره هسپتال ته تګ یو په هسپتال کې هغه شان دي سہولت موجود دي کو سہولیات نشته راځي چې دوی سره السلام علیکم وعلیکم السلام نام هم سره کریم خان جی کریم خان درته چې تاسو د چینه کورونو اوسیدونکو ها بالکل زه خو له دې تقریبا چې زه د 2017 نه رهایش پذیر یم او دلته دا سنگین مسله ده دا اشد مسله ده لکه په دې باندې مونږ ډېر لکه خدای سره چې د احتجاج هم مونږ دمکی ورکړی وه خو په هغې کې هم څه کار نه راشو بیا چې کومه د قومي مشران دا راغونډ شوي دي او زموږ چې کومه نماینده دي منتخب نمایندګان دي هغه که د هرې پارټۍ سره تعلق ساتي بل دلته یو بورډ لګېدلی دی د چا وکې تاسو به کېدای شي لیدلی مي د هغې وجه دا چې هغه بورډ لګېدلی دی هغه د واټر سپلای دی هغې ته هر څه ایشو شوي دي خو اوسه پورې چې مونږ چې کومه دی نو یو په دې ځای کې یو ټینکۍ جوړه شوې ده مونږ ته یو شو کړي ده چې بس ټینکۍ تاسو ته جوړه شوه اوس د هغې چې کومه دی نو په هغې کې هم کار پاتې دی د هغې دومره کار پاتې دی چې تقریبا چې هغه نه سر ته رسېدلي ده نه د هغې داسې امکان شته نه خدای شته چې زموږ ته امید هم شته چې یاره دا به کله کېږي کېدی شي زما دا شک نه چې زما پوره دا یقین دی او زما پوره دا خبره ده چې دا ټینکۍ د دې دپاره دغه کړې ده چې یاره دا روان الیکشن چې کومه دی نو پر روان الیکشن کې به بیا مونږ ته دیو لکه دا ټینکۍ ایشو شوی او دا به راته ایشو کوي چې بای دا اوبه بدله کوم او دا ټینکۍ پاتې ده په دې کې به دا کومه نو دا د الیکشن دپاره دا شی چې کومه دی نو رکاو کړی دی سټاپ کړی دی زما چې څومره نمایندګان دي څومره چې مونږ منتخب کړي دي ما وله ووټ ورکړی دی زمونږ د قوم وله ښه په نرۍ سره ورته ودرېدلي که هغه تحریک انصاف دی که پیپل دی که هر یو پارټي ده بای هغه ووټ زمونږ نه اخیستی دی په دې ایشو باندې اخیستی دی چې زه به تا ته اوبه کوم دا به کوم هغه کوم زمونږ ایم این اے صاحب چې کومه دی نن سبا چې کومه دی علي محمد صاحب چې کومه دی نو 15 شپږ کاله به کېږي چې هغه صرف راغلی دی دې کسان له جمع دلته ورکړي ده او بیا چې کومه دی نو د هغې ورځ نه غیب دی د اوسه پورې د هغه څه معلومات نشته بیا زمونږ
زمونږ ایم پی ای صاحب دی مشواڼي صاحب چې کوم دی د دې ته چې کوم روپۍ ایشو شوي هغه روپۍ هغه ولي هغه چې کوم دی نو په ګیټوی باندې د کړی دي د ګیټوی نه ماته څه دغه ګیټوی چې کوم دی نو پر د مردان نه دی خو چې کوم دی نو دغه ځای کې هغه ګیټوی جوړ کړی دی نو د هغې چې کوم دی نو د عوامو ته هېڅ قسم پیدا نشي ځکه چې هغه پیسې ته لاړې او تا چې کوم دی په هوا کې هغه ته ولګولې زمونږ عوامي مسله دا ده او زمونږ د دې ځای دا مسله ده دا ډېر وخت نه ده دا داسې نه ده چې لکه نن نه ده د دې لس دوله زما خو پکې دا 8-9 کاله وشو خو د دې نه مخکې چې کوم دی دا سنګین مسله را روانه ده او د دې د حل کولو دپاره پوره کوشش کول غواړي ځکه چې څومره نیوز والا راغلي دي آر میډیا والا راغلي دي د هغو سره مونږ خبرې کړي دي هغو سره مونږ دا خبرې خپلې شیر کړي دي هغو مونږ هر سړي ته غوږ ته او د هر سړي د زړه ته دا خبره واکدارانو به تر اوسه پورې عمل نه واکدارانو لکه هیچا په دې باندې عمل درآمد نه دی کړی آینده دپاره که داسې چلی نو باید دلته زما پسې نه څوک وډله راتلی شي چې کومه منتخب نماینده زما سره میلاو شي نو زه به د هغه سره چې کومه دی نو په هغه ځای کې د هغې چې کومه خبرې اترې دي هغه به ورسره زه مخامخ وم او هغه په دې میډیا په ذریعه مو سره کوم چې که په دې کې څه شرم یې او څه حیا یې پکې او څه نه څه چې کومه دی نو عزت یې خپل خوښي او دی زما نه دوباره بیا وډ غواړي نو دی دې دلته راشي زما سره دې کښېني او زما دې دا سنګین مسله اول حل کړي د اوبو ده او که آینده دپاره دی زما نه وډ غواړي نو قسم به خدای را زر ته ښه قسمیه وایم چې دا به زه د دې بېعزتي کوم او د دې چې څومره زما نه کېږي نو هغومره به چې کومه دی نو زه د خلکو ته کمپین چلوم او دا خلک به دې زه بل طرف ته کوم او نه زما نه وډ غوښتی شي نه وله وډ ورکوم او نه د خلکو لکه هغه منتخب کوي بهي زمونږ دغه مسله ده چې دا ستاسو سره دا شیر کوم او دا هر کس دا خبره ورسي چې دلته دا خبره نه حل شوي د هغې پورې چې وټر زما د ځای ته راښکاره نه شي ځکه چې خپل عزت یې خوښ نو چې زما ځای ته را نه شي دا راته ووایي چې دلته به راځي چې څو پورې زما د اوبو د مسله حل شوي نه وي په دې لارو کې خو ګورو دا پیپونه هم خواره شوي دي دا پیپونه چې خواره شوي دي کې اوبه نشته دي دا چا خواره کړي د کوم وخت نه خواره دا خو مخکې نیشنل پارټۍ والا خواره افغان خان خور او شیر افغان خان جو نیشنل پارټۍ والا پیپل پارټۍ والا دی پیپل پارټۍ والا دا خواره کړي دي چې په هغه وخت کې زه نه وم او زه 2017 نه دی خو زه دلته رهایش پذیر یم دا چې کومه دی نو په دې کې دا باره اوبه دغه چې کومه دی دې سره کمه ده دا پریشر یې کم دی نو باره اوبه دې کې نه راځي نو دا راکوز کلی چې کومه دی څومره کلي ته چې دا پیپونه خواره شوي دي څومره سپلایي شوې ده نو د هغې باوجود هم هغو ته چې کومه دی نو اوبه نه پوره کېږي وایي چې کومه ټینکر راځي نو د هغې باوجود به یې مونږ چې کومه دی نو 50 روپۍ ټینکر اخلي د یو بیلر او په یو بیلر باندې چې کومه دی نو د یو کس کار نه کېږي کورونه پې زیات دي کورونه پې رش چې کومه دی نو د شاهین محله ده په دې باندې د ټیکنیکل کالج پورې چې څومره محلې دي دا محلې چې کومه دی نو دې کې څومره کورونه دي په یو محله کې تقریبا چې په سوونو کورونه دي او یو بیلر هغو له ورکوي نو د هغې باوجود مونږ ته اوبه لکه نه پوره کېږي دا راته ووایي چې دلته د اوبو مسله دې سره دلته خو بیماریان هم ډېرې زیاتې شوي وي هسپتالونو کې هغه سهولت درته بیا موجود دی نه دی جی هغه هېڅ قسم سهولت نشته دی خلکو ته دا خلک داسې دي چې لکه دا په دې ملک یم نه قسم به خدای زما خو دا دغه چې دا د پاکستان په حصه کې بالکل دا ځای دیم نه ځکه چې په هر ځای کې وګورې نن سبا چې کومه دی نو سوشل میډیا دا هر ځای ته رسېدلې ده او هر ځای کې دا چې کومه دی نو د خلکو د څه حیثیت چې کومه دی د نمایندګانو د هر ځای راښکاره کړي دي خو دا خبره مونږ ټول دغه ته ایشو ده چې زه د خپل ځای خرڅوم قسم به خدای زما د ځای خرڅېږي نه څومره کسان پې راله مونږ لکه دې ته هم جوړ یو چې دا کور زما را 50 لاک وي زه په 30 او په 25 لاک ورکوم دا اوبو له وجه دغه تاوان مال یو را روان بس دا مونږ څومره شیر کړي دي دا خبرې او د دې نیوز والا سره مونږ څومره شیر کړه خو په دې باندې عمل درآمد هیچا نه دی کړی او نه شوی دی او نه یې کوي بهي زمونږ چې کومه دی ټینکۍ جوړې شوي دي وچې پرتې دي بیا دې ته سپلایي د کم ځای نه کېږي او څنګه کېږي او کله به کېږي د دې افتتاح به کله کېږي بورډ وختي لګېدل هغه ځای کې به تاسو لیدلی دا زما تاریخ انصاف والا لګولی دی او دا زه ښه په جار باندې وایم چې څومره چا د کسانو غداري کوي او د دې قوم سره چې کومه دوکه کوي فراډ کوي نو د هغې بهي زه ښه لکه په زور سره وایم او ښی په دغه سره وایم چې بهي آینده دپاره زه نه ګوره نماینده پېژنم او د دې به زه داسې یو کال مونږ ورکوو چې د هغې به مونږ د احتجاج یو قسم دمکي زه ورکوم چې هغې دپاره به مونږ لوی واړه دې روډ ته وځو دا روډ به زه بلاکوم ډېره زیاته تاسو ګرانو کتونکو پروګرام وخت سرته رسېدلی دی او د ټولو لویه مسله به دې ځای کې د اوبو ده چې اوبه نه وي ژوند تېرول په هغه ځای کې ډېر زیات ګران شي د دې ځای خلک چې کوم دی هغه هم د موجوده چې کوم حکومت دی د پاکستان تحریک انصاف د هغې پارټۍ سره تعلق لري خو بیا هم د دې ځای خپل ایم پی ای ایم این ای نه چې کوم دی هغه ګیله مند دي څه به کېږي د دې
عوامو ګیر چاپیره دا ماشومان دي اوبه نشته دی روزګار نشته دی اوبه نشته دی خلک وایي چې 2 روپۍ د روزګار لپاره وګټو کو د اوبو لپاره خو خلکو سره به د خوراک سکاک دونه غم نه وي څونه چې د اوبو لپاره دوی لګیا وي او دغه پیسې به پیدا کوي پروګرام وخت سره رسیدلی دی ګورو چې څه کېږي مخکې په وړاندې باندې به دې خبرو باندې اعلی چارواکي څه قدم ږدي او کودک دي اجازت راکوي د لوی الله په امان